دوستانو په دې ویډیو کې د سره د پښتو فلمونو مشهور ویلن او کریکټر اکټر کلیم شاه صاحب د ژوند حالات او داوی د فن باره کې او داوی چې کوم فلمونه دي داوی باره کې تفصیلی خبره کوم. دا د کلیم شاه صاحب باره کې د په یوټیوب باندې اولنی ویډیو ده په پښتو کې چې کوم کې داوی د ژوند مکمل حالات تاسو سره شیر کیږي. د کلیم شاه خپل نوم سردار الدین او تعلق یې د کاکا صاحب سره یعنی د میاګانو د کورنۍ نه و. فلم کې کار یې د کراچۍ د وختونو کړی و ځکه چې سردار الدین به کراچۍ کې روزګار کولو شوق فلم ته راوستی او په سوونو فلمونو کې ډیر کردارونه کړي. زامن د ازمري او ازاري کامیاب فلمونه دي. ازاري کې د سکول د استاد کردار ډیر په غوره انداز کې کړی و. ازاري د نعمت سرحدي او یادگار فلم دی او د دغه فلم فلم ساز هم نعمت سرحدي په خپلو دا د غوي ذاتی فلم او په دې فلم کې د کلیم شاه صاحب کردار چې کوم هغه د نعمت سرحدي د سکول د استادو په ډیرو فلمونو کې د مکمل ویلن کردارونه کلیم شاه صاحب هم ادا کړی دي. کم کې چې ډغره د غوي مشهور فلم دی. سردار الدین یعنی کلیم شاه ډیره موده بهر ملک هم تیر کړی ځکه سم موده د فلم نه بهرو د بدر منیر نعمت سرحدی اسیف خان سره جوخته دوستانه و. ولی کلیم شاه د نورو مشهور اداکارانو په شان نوم پیدا نکړی شو. دغه هنرمند په کال 2010 خوشا کې وپات شوی دی. الله دی وبخي. سردار الدین کلیم شاه واده په کراچۍ کې کړی و. د کور ودانی تعلق د مهاجرو د کورنۍ سره ځکه نو بچی په کراچۍ کې اوسیږي.